په سعودي عرب کې یو پاکستانی مسافر سره یو بل ظلم در سره په دې ویډیو کې شریکوم. سموده مخ کې د انډیا یو مووی د ګوټ لایف چې کوم ور ریلیز شو، هغه نه پس د سعودي عرب چې کوم کفیلانو خپل کسانو سره خپل امپلای سره تصویران او پروګرام او ګیدرینګ وغیرہ شروع کړو، خو یو ځل بیا د سعودي عرب د خلکو د سعودي عرب د لوکل خلکو یا د سعودي عرب د کفیل چې کوم سیستم د کفیلانو یو ویډیو په میډیا باندې ډیره زیاته وایرل شوې ده چې پای کې یو مظلوم پاکستانی دی. نو دا هغه ویډیو در سره هم شریکوم او هغه نه پس په تاسو خپل رائے هم شریکه کوئ، ځکه د ګوټ لایف باندې ما تقریبا په هغه مووی باندې دوه درې ویډیوز جوړ کړو چې د هغې کمنټس بیا ما انالیسس کول. نو هغې نه دا خبره ما له دغه شوه چې اوس هم په سعودي عرب کې ډیر مسافر داسې دي چې ای سره کفیلان ظلم کوي. ډیرو خلکو پرې کمنټس کړي چې زما ورسره د دونه میاشتو تنخوا بنده ده، زما ورسره د دومره میاشتو تنخوا بنده ده، او په مونږ باندې رحم نه کوي، په مونږ باندې کار کوي، مونږ سره ظلم کوي، فلا ډنګړه مختلف قسم کمنټس د هغې حوالے سره راتلل. ټول نه پهله تاسو دا ویډیو وګورئ جی چې دې کې په اوښ باندې دا ناس کس چې کوم دی دا دله مطلب کفیل ولا سکار ورکړی چې دا کار وکړه، یا کفیل پکې نور د خپل مستۍ دپاره، ځکه دا ویډیو یو طرف ته اوښ منډه وایي دا پاکستانی کس پرې ناست دی، او بل طرف ته یو سړک نه یو ګاډۍ نه دا ویډیو جوړه شوې ده چې کې ناس خلک چې کوم دي پاکستانی پورې خندا کوي، اور دا پاکستانی په اوښ چې کوم ناست دی منډه وخي، او مطلب دا اوښ چې منډه وخي نو دله تکلیف وي، نو دی الله الله چغې هم وخي دغه تکلیف په وجه باندې، الله الله چغې وخي، او دغه چغو پسې دغه ګاډۍ کې ناس خلک چې کوم دي هغه ورپورې خندا کوي. نو آیا اوس ګاډی کې ناس د کفیل دی یا د سعودي عرب لوکل خلک دي یا د خپل ملګری دي؟ خو د خپل ملګری بنی، ځکه خپل ملګری د سره داسې غټ مزاق نشي کولی، دومره غټه خندا ورپسې نشي کولی چې دی په اوښ باندې کینه، بیا به اوښ په منډه کې یو قسم دله تکلیف ورکول. نو دا ویډیو ډیره زیاته په میډیا باندې وایرل شوې ده، او د سعودي عرب چې کوم کفیل سیستم دی خو آلریډي سعودي عرب حکومت اعلان کړی چې ختمېدو والا دی. نو کچره ختم شو نو بیا هم د پاکستان چې کوم مسافر خلک دي، کوم غریب طبقال ته پراته ده، یو خو ګور هلته ایجوکیټډ خلک چې هغه په غټو غټو عہدو باندې کار کوي، په غټو غټو په کمپنیانو کې په غټو غټو عہدو باندې ناست دي، یو هغې نه لو لیول طبقه چې هغه مزدوري کوي، هلته هیلپر وي یا مزدورۍ لتلی وي، یا یو ډرایور وي، یا چېرته څوکیدار وي، هلته لګېدلی وي چې ویلا کې عربي سره مطلب هغه سیکورټي دپاره ساتلي، یا هغه ځان سره ډرایور ساتلي، یا هغه د بازار نه سودا راوړلو دپاره ساتلي، داسې هم شته. نو هغه انتهایي غریب طبقه چې سره ډېر زیات ظلم کېږي، هغې خپل آواز خپل اوچتولی هم نه شي، هغه د زر پنځلس سوه ریال تنخوا دپاره ای ډېر زیات تکالیف په ځان باندې برداشت کوي جی. نو دا سو ویډیو مخله راځي، مخله دینه مخکې چې کوم د ګوټ لایف مووی و، هغه نه پس د عربیانو چې کوم کفیلانو کوم دا غزي لوکل خلکو، نو هغه ډیر زبردست سو امپریشن په میډیا باندې غورځول، خپل امپلای سره تصویران، خپل امپلای سره ګیدرینګ پروګرام وغیرہ، کوکینګ پروګرام، اوټینګ وغیرہ، سو ویډیوز او تصاویر مخه دراتل، هغه نه پس دا سې قسم ویډیو هم راځي چې هغه بیا یو ځل انسان خو ځي چې دا تکلیف لا تر اوسه په مسافرو باندې تیریږي جی. نو دا یو شارټ غوندې ویډیو، ما به تاسو سره هم شریکه کوم. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.